ملنا تداغی تعلق دو بنیر سره دی خو آغایی دوی توریزم دپاره دیر زیاد منده ولی دا نو آغایی با صرف مختصر اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم جناب مشر ملما عطب خان شهرام خان دی سره راغلی ملما نو میڈیا پولیس او نور دالکی دا مختلف کلو نراغلی ملما نو السلام علیکم دا پروسا کال نا پراتی پلا چکل عمران خان دا سیاحتی مقاماتو دا پارا جسی گانو دووی چمانا پانا کی نخپلو خپلو دا خائستا خائستور دا پارا مقاماتو خوی نما رنگیز خان سے بزرا اغاو کا جرگاو کا او دا رنگیز خان پا مشرعی کی ما رنگیز خان پا ملکا کی ملمکو او دا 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 سارا ریو نیو ڈیپارٹمنٹ او بی سی او ایسی سے دا تولی دا سارا ملکا دا آوستل او د لو پاکستان لپاره شپه باندې واورې وشوې د رنګیز خان ګاډی په واورو کې ایسار شو نن زه تاسو ټول قوم نه مبارکي درکوم زموږ مثال موجوده په دې حالاتو کې داسې دی چې ټولې پارټۍ زموږ خلاف کی نو که موږ د چا سره خبره کوو نو ګاډي ده او دا دي او دا دي زموږ د پل کېدو دپاره خو زه دې ټولو پارټو ته چیلنج کوم چې ملکا ته راشئ او په ملکا کې د مابند په سر باندې چې دای کمه بنگلې مګلو نه ګولي لس بنگلې مګلو نه ګولي د مابان په سر نو زه داګه د پاره عمران خان دا او د خان د زنده آباد وام او دې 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 رنگیز خان د زنده آباد وام بای عمران خان زمان دا به و خان کو یو سهارا دا منګه په ټول بشری کا دا غیارو په خبرو کې نه راځو کدی ډوډیانو هسپتال ته تل شو روغ دم نه کې هغه ته بمدان دی باندې ښکار شي زما ټول دوستان کام پرستی زه چې په غوږ کې نه سم زه په کې یو نه ښکارم خو دا بیا مې عمران خان زنده آباد مو حاضر او سلام چې ما نه د عمران خان د پاره د پاره چا دعوت نه راکړې خو چې د عمران خان د پاره څه خبر شوم نو ما عمران خان سپورټ کړل او زما روح نه پیپل پارټي ټیکټ پر کړو خو ما خدای ګواره چې خپل ووټ عمران خان ته جوا کړل زه دا یو خبر تاسو کوم که تاسو له روړې نه نو کې نو د پاره له خوره چې پروت کې څوک مخالفت نه کوي دا موږ چې څه پسمانته پاتې شو یو موږ یو بل راکاږو نو زه نو دې دم نه خپل دی باندې تلوار دا خو چې دې ټوریزم ډیپارټمنټ څوک راځي تاون و سره کوي او تاسو ټول دا بیل کوم چې ما باندې راوخی جاي او دا ویني او تاسو دې جرګې په ساتات تاسو دې ګروډوالي په ساتات عتیب خان له شرام خان له دعوت ورکو چې عمران خاتم زما بیلمه جوړ دې ما باندې دې راوړي والسلام چې دې هم د ټوریزم لپاره ډیر زیات اټیو دی او ډیر سپورټ غالي او ډیر سیو کړل اوسو